په دې برسیره د افغانستان او ایران ترمنځ ستراتیژیکو همکاریو توافقنامه د روانې اونۍ د دوشنبه په ورځ په هغه هیواد کې د افغانستان د ملي امنیت سلاحکار ډاکټر رنګین دادفرسپند او د ایران د ملي امنیت شورا منشي سعید جلیلي ترمنځ لاسلیک شو. په دې اړه بېلابېل غبرګونونه اورېدل کېږي، په هغو کې یو د افغانستان او امریکا ترمنځ د اړیکو پر څرنګوالي راڅرخي. خو راځئ چې دا مسله له ګڼو اړخونو په کابل کې د خپل درانه میلمه د سیاسي او پوځي چارو کارپو جنرال صاحب رحمت الله روفي سره راوسپړو چې موږ سره همدغه اوس د کابل د ستودیو نه مل دی. جنرال صاحب، ستړي مشئ، په خیر راغلئ. لومړی که د دې سند په اړه خپل غبرګون څرګند کوي، اغېز یې ځکه چې ځینې وایي د ایران سره د تړون د څلورو برخو څخه یوازې د ترانزیت برخه یې د افغانستان په ګټه ده او پاتې نورې درې برخې یو سمبولیک ارزښت لري. تاسو څه وایاست؟ شایسته خوری، السلام علیکم تاسو کارمندانو ته او راتلونکي اخترمو مبارک. ستاسو خدمت عرض وکوم چې تړون واقعا د ما په عقیده سره په مجموع کې ټول ښه دی، که ترانزیستي دی او که په اصطلاح امنیتي او په دا نورو څلورو برخو کې چې کړی دی دا په ګټه تمامېږي. مګر مهمه خبره دا ده چې په دې کې صداقت وي. خلک چې نن متردد دي او یا دا خبرې کوي اصلا اعتبار و باور نه لري، ځکه موږ که داسې صحیح فکر وکوو تاریخ ته وګورو، خاصتا په دا 12 کالو کې ایران او پاکستان دواړو د موږ سره ډېر غلط چلند کړی دی، غلط چلند یې کړی دی. یعنی په اصطلاح د موږ سره په صداقت سره نه دي تللي. که په صداقت سره لاړ شي هېڅکله د چا سره دا سوال نه پیدا کېږي، او خاصتا موږ د ترانزیستي مسایلو ته اشد ضرورت لرو. نو که دا کار دوی د موږ سره په معنی او په صداقت سره وکوي، زه فکر وکړم ګټه به یې ډېره وي. بله، ځینې وایي د افغانستان د تړون لاسلیک او د دغه سند لاسلیک کېدو څخه اصلي موخه دا ده چې جنرال صاحب، افغانستان غواړي د امریکا سره د امنیتي تړون په اړه په هغه هیواد باندې، یعنی په امریکا باندې فشار راوړي، نو له دې کبله د ایران سره دغه تړون لاسلیک کړي. ستاسو ارزونه او که داسې وي نو آیا ګټور به ثابت شي؟ زه عرض وکوم چې موږ مخکې وویل چې موږ ورته امیدوار یو، مګر په اصله واقعیت کې د موږ سره دی صحیح چلند نه کوي. بېرته زه خبر اخلم چې موږ هېڅکله د ایران دولت حکومت ته امید نه لرو. دا یو چال او فریب دی چې موږ سره کوي. ایران که د موږ سره ښه کوي، د موږ 15,000 نفر بندیان دي چې په هغو کې 3,000 نفر د اعدام حکم پېښ شوی دی، او زموږ افغانستان کې په دا 2 کالو کې څومره جنازې راغلې، اعدام یې کړل او نور هم پاتې دي. او بل بد مرغه د موږ افغانان هلته چې مهاجر دي په نامه د کثیف باندې یادیږي، نوم یې کثیف دی، او د موږ دغه شویه ورونو باندې نوم بربري ایښی دی. نو دغه ځای کلمات دوی سره وجود ولري، نو دوی به څنګه د افغانستان سره کومک کوي؟